کانون سلام راضی انہوں سلام راضی شکمزے کی بکی ناستلو اغزے کی بگیا گانے نوی وہ شکل عبداللہ سے مبارک کی ناستلو اللہ جل جلالو بشری شری گنا گانے رازر ہونے کھلی کورترال لو بابا جانا عبدالمطلب مبارکا داس حال را باندی رالو چپلارو باندی زما دکانو نواز رازی دا انو سلام رازی ناتوی السلام علیکا یا امانت داری محمد رسول اللہ یہ امانت دار دا حضور پاک مبارک پتہ دے سلام بھی سیب چکم سے کسا ڈڑاو لگو ما اچھی انہیں تا آغا یکدم اللہ شنکی کمزے کی چکینم گیا بنی کچھ زکینم اللہ تعالی شنکی پسلو نظر درگونے سبحان اللہ عبدالمطلب مبارک ورطوئے بچیا خفکی گمائے استاپتند کی دا آخر و زمان پیغمبر دا نور پلوشی پرکار کئی سبحان اللہ استاپتند کی دا تمام انبیاء کرام نور پروت دے اگرنا مبارک پرتا اے گلنا عبداللہ سے مبارک آگے انسان دی شکل عبدالمطلب سے مبارک داویل یوا شزما کلسن بچی پیدا شلو زباغ دابی زمزم دی چینی سر زبحکو ما علالو ما شی عبداللہ سے پیدا شلو دوی قربان زما خواغ نظر منلی دو بیت اللہ شریف خادمانو للاراللو معاونینو لراللو خادمینو لراللو اراکینو لراللو ما خو نظر ملوی دخپل بچی خو قربان دا بچی خو علالو لنشمائل تیدی مختو گورا او تیدی تندی تا گورا پا تندی کی دخکل پیغمبر دا نور پلوشی پڑا دیکھو میڑکی گی نا خسو که مغی و توی او خان دا دی پزی قراندازے کی یو طرف تے بے دی عبداللہ سے اے خسنی اچاو او بل طرف تاوخا اے امدد خسنی براوتو یو اوخ بے برابرو قراندازے کی سل او خان دا عبداللہ سے پا قراندازے کی آغا طرف تلار عبدالمطلب سے وی سل او خان بدد کلی نور محمدین قربان سل او خان لالوما قربان دل چالن شموڑی نا حضور پاک مبارکم وہی کہنا نبی مبارک انا ابن الزبیحین زد دو زبیحینو پلاریم یو اسماعیل علیہ السلام چی پلار پہ چاڑا کیے خواہ او یوم شی عبدالمطلب سے اے زما دا پلار پا باب بانے نظر منے لیو ندوا ناغم دا حلالولوا نزد دو حلالون کو دغیم وسیم و بچیما انا ابن الزبیحین اگورے جی عبداللہ سے مسلو خانی برابر کا رب العالمین جل جلالہ اغسر احسانو کو عبداللہ سے مبارک دا شام پلوری اوزل تلیری یہود تورات شریف راواغستا عبداللہ سے ابتگوری و توی قربان دا سخکاری چی دا دا مخ خود آخر و زمان پیغمبر دا والد محترم پشان کسان را جمع شو ویچی دا پلاری ختم شی اے نو دا بچی بسنگ رازی دا نور بسنگ ختم شی دا ستاسو کار دے دا خود وحدہ اللہ شریک کار دے نئے 90 کسان رالا با مسلح او دا نگیر چاپیر شو حضور پاک مبارک دا مدینی دا جانان بابا جی والد محترم عبداللہ سے مبارک والار دے و شکل دین دا کسان محاصر شو نو دتا بابا دا ویلیو عبدالمطلب سے چی بچی چی کل سا مسئلہ راجی خلقو بانا چی با باران نکی دا مالا برالا چی سیب باران پا مکہ معظمہ نکی گی ما با دا مخ مبارک دا سے اسمان تک
وی یکدم بدی رڼا د وجنه په شیبو شیبو باران شروع شو لکه څه مسله راتله نو یکدم دا تندي اسمان ته کاوه نو یکدم عبدالله صاحب چې دا څه وکړه چې دا خو 90 کسان دي پهلوانان با مسلح چې دنه تو شو عبدالله سے مبارک دی تغغ نہ کئی دا مخ مبارکی پا طرف دا اسمان باندې کر طرف دا اسمان نہ کر دی دا زان نہ خبرم نو دا سے تیزے کہ دا اللہ مقرب فرشتے راغلے چھے 90 سرون و 90 تنی و تخوا کی پرتیوے بام کوئی چھو سبحان اللہ دا در رب العالمین نظام دی حضرت عبداللہ صاحب چی دا حضور پاک مبارک والد گرامی دی اللہ پاک اغل دو نشان و دو نکمال و رتبہ ورکڑی دا ایک لورا دے چی حضرت عبداللہ صاحب تنجی مبارک کی دگا پڑکاو دگا رنا زلید لا صاحب دا مدارج النبوہ ذکر کری شدد مبارک بتند کی دا کمرنا دا مدینی مدوری دا جانان پلکی دلا 200 زنانو چی دیولی دا تولی عاشقان شلے او بیا تولی لیونے شلی او بیا تولی وفات شلے خو یو بی بی وا چاغلا جوندے وا د بنو خشم قبیلی بی بی دا فاطمہ بنت مرے نام دا پلار کی ناستا دا عبداللہ سے مبارک دا چکل پدیلار بانی تیری گی او چکل دی مبارک را روان لے اگلو سفر کئی ناگا ندی بی بی دا شان آواز ورکلو عبداللہ سے مبارک لغن دے ادرے گا چھے ادری دلو وی بی بی سوے وی زمانہ ما فاطمہ بنت مرادا زد بنو خشام قبیلی بی بی ما زما حسن تو گورا جمال تو گورا ما پنی کا بانے واخلا سلو خان زمائی سکی دی اغبم در لدر کما و توی ولی وستا تندکی او پڑکا زلیگی زبد غرنا بانے مین شوی ما پنکا بانے واخلا عبداللہ سے مبارک ورطوی بیوی فاطوی بی بنت مرہ خبر ٹکی دا خزما پکور کی مشر لرما عبدالمطلب سیب لرما دا مشرانو نا پپٹ ودون نکوم دا مشرانو پا نگرانے کی بواد کوما دس سبق پدی کی بروتے نوجوانانو دا پارم پک سبق دے چه دا پلار نا پٹوا دو نکے زنانتم وی دا اے زنانا دا پلارو دا مور نا پٹ خاونو نکی پلار خبر کا مور خبر کا مشران خبر کا پدغ وعد کی با اللہ جنہی لولک لدوانو لڑی خیرنو برکتن نازلیا چه دا مشرانو پا نگرانے کی وعد کی گیا دغ دوران کی وطوڑی رخ دا بابا جان پختناو کا حضرت عبداللہ سے مبارک راروان شلو بابا جان لراللو بابا جانا ماتد بنو خشم قبیلی فاطمی بنت مرادنی کا پیغام را کرے سو کما و توئی بچی آئے تھا دا پارما بہترین خاندان کتلے دے وحبی او سڑی دے داغی اول را پیغل شویدہ نامی بی بی آمینہ بی بی آمینہ بی بی آمینہ بی بی آمینہ دے وڑ مچید بی بی آمینی نکا دا عبداللہ بچی سرو کما بابا چی سنگ استاسو خوخی و مات دا
بنو خشم قبیلی فاطمه بنت مراد نکاح پیغام بچی چې بابا جان سے انتخاب کی دی کہ بخیری بابا ډیر خلا عبدالمطلب صاحب لار دروازه وټکیدا وهب روت چې دا سوکت د عرب سردار ولاړ عبدالمطلب صاحب ولاړ وهب توي قربان سنگرال لی ماتا بدی ویلی وی زبدر غلی وی زما درشن لولی رالے وی زما یو مقصد دی یو مدعا دا یو پیغام مستا دروازی لروڑے ورطوی وایصل راغلی ورطوی ووحبا ستا پکور کی اولور مبارک را پیغل شویدا نامی بی بی آمین مبارک دی زراغلی ما قربان دا غلور مبارک دی زما پکور کی او بچی شباب نوجوانے ترسے دے نامی حضرت عبداللہ دا زغوار مچی دا عبداللہ بچی نکاستا دلور مبارکی بی بی آمینی سروکما توی قربان دا خوبڑی رخی چرت بادشاہان او چت ملنگان دا خو زما د پارلوی اعزاز د قریش د خاندان د اعزاز زما دروازې له خدای راوست ډیر خدا د بیبي امینی نکاح مبارک عبدالمطلب سے وتړلا چې نکاح شو بل مرحله د واده راځي بیبي امینه مبارک د عبدالمطلب سے کور ترالا اے ګل راځي علماء کرام فرمایش په د جمعې مبارک دا درجب المرجب مبارک میاشتا چی اللہ جل جلالہ مبارکا دا حضرت عبداللہ سیب دا تندی مبارکنا دغ نوری محمدی صلی اللہ علیہ وسلم دخ پہلی مور حمل تا منتقل کلو او چکل منتقل شلو اللہ اعلان کو دا جنت ریدوانا دا جنت ترمام دروازی کھلو کا سبحان اللہ دا جہنم دارو دروازی بن کا کریم رب اولی زمان آخر و زمان پیغمبر دخپلی مور مبارک حمل تا منتقل شلو نہ ہم یا اشتباد را روانے خو جنتون و تمکی نخیستا کا دروازی تمام جنت کو لوکا خوشبویانی لی جنت دروازی کو لوکا ایگن رازی چکلا حضور پاک مبارک دا بی بی آمینی حمل مبارک ترالو حیوانات لگیا دی خفاو چی حضور پاک مبارک دا مدینہ منوری جانان دخ پلی مور مبارک حمل مبارک ترالو قاسالی دی روا غلی نوے انسانانو دا پارا خوراکی نوے حیواناتو دا پارا غلی سبزیانی نوے گیاگانی نوے رازے مرغو دا پردانی نوی خوراکی نوی خوچ دا مدینی منوری جانان دخپلی مور مبارک حمل ترالو اللہ پا شیبو شیبو بارانو نشورو کھڑلا اللہ گیا گانے زرغن کی زناورو دا پارا غلی زرغن شوی انسانانو دا پارا شرندگانو پرندگانو دا پارا پا ہوا کی مارغان خوشحال لی پزمکہ حیوانات خوشحال لی پزمکہ انسانان خوشحال لی اللہ خوشحال لی دا جنت چکندی فرشتگان خوشحال لی او بی بی آمین وی چیزم خوشحال ما زم خوشحالے مکنا دیر خوشحالے را جمع شوی ناشنا فضادا دا کان مکی دا قصانے دی چه حضور پاک مبارک دا مور حمل تراغے نو بیا دا کالتا سنت الابتحاج ہوئی دا خوشحالے کال شو
خوشحالی شروع شوا چې حضور پاک مبارک د خپل مور مبارک حمل مبارک تراوی